السلام عليكم. السلام عليكم دلاور انترتينمنت يو نيوزل بیا تاسو ته کړی وای دا چې کوم سعودي عرب کې مخکې د شکل کوم زړه ویډیو هغه مې راوړی ده ور سره د سندل په دې پسې لای ووري لای ویډیو مې هم راوړی ده مزید ور وړي خوندونه دې وړي خورا کوګه چې بدن دې لګ را غاټه شي خراب اډی را شو پتا نشته چې چل د باندې وشو. Where is my mother? واو انګلیش ته دی خیر. وعلیکم سلام ټولو ته سلام مانانه. تا ما سره غډویټه مونږ کو ته پسې ما درې څلور ویډیو غانه جوړې کړې تا ما سره یو ډیټ ونه هغه کباب ته بنانه نه مجه ته نه اته سم چلے چلو چلو زما یو کار دی کنه نو شکیل الله نو شکیل خان بیا و راځو ته زبې میسج کال کوم خبره کو سې شو صحیح دا زاو کې دا صحیح دا ټیک اوکي اوکي مننه دوستانو خدا حافظ.